على الله د دې دنیا د دې ټولې دنیا د ورانېده او د یو مسلمان وجل په ناحقه دغه خبره د الله په نس ډېره غټه ده د دې نه چې دا ټوله دنیا ورانه شي بلکې یو حدیث کې خو سره له دا هم راځي چې دا کعبه ورانه شي یو سړی مسلمان مړ کړي او یو سړی د کعبه ورانه کړي د الله په نس دا غټه خبره ده چې دی راولګېدو د مسلمان یې مړ کړو الله په دې خپلو بندګانو باندې ډېر مهین دی نو چې کله تاسو د الله د دې بندګانو سره احسان کوئ الله به تاسو سره هم د احسان معامله کوي معلومات کوئ ګرځئ کوم ځای کې غریب وي د هغه سره مرسته کوه کوم ځای کې کونډ وي د هغې سره مرسته کوه کوم ځای کې یتیم وي د هغې سره مرسته کوه کوم ځای کې یو انسان وي قرضې پې ډېري مشکلات ورته ډېري کوشش کوه چې دا قرضې ته کمې کړې او که ستا پې قرضه نو کوشش کوه چې دا قرضه ورته وبخې یا ورته صحیح سره دې قرضې وبخې څومره چې کولی شي او څومره چې کولی شئ د دې مخلوق سره د دې انسانانو سره احسانات کوئ رب العالمین به په تاسو باندې احسان کوي او الله ته به نږدې شي کومله چې الله پراختیا ورکړې ده په مال کې نو ولګوئ دا مال د الله په دې بندګانو باندې که چاله الله پراختیا ورکړې ده پراختیا ورکړې ده د نسب په اعتبار سره او د زور په اعتبار سره نو مرسته وکړئ په دغه باب کې د خپلو مسلمانانو وروڼو سره ما پرون ملګرو ته دا خبره بیانوله چې ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث کې د یو زیناکارې ښځې واقعه بیانه کړې ده چې هغه په بني اسرائیلو کې وه په بني اسرائیلو کې یو زیناکاره ښځه وه او هغه په لار باندې تېرېده د کوهي په غاړه یو سپی پروت و او ډېر تږی شوی وایي دومره تږی شوی چې دا ژبه یې راویستې وه او په دې ځمکه باندې واله دا خاورې یې څټلې نو دې سړي دا چل وکړو عفوا دې زنانه دا چل وکړو چې موزه یې راواغسته او هغه یې د اوبو نه ډکه کړه هغه موزه یې راواغسته د اوبو نه یې ډکه کړه او دې سپي باندې هغه اوبه وڅکولې وایي د الله دا کار خوښ شو دا زنانه یې وبخله هغه زیناکاره ښځه یې وبخله د دې د لاسه چې د الله د یو مخلوق سره یې ښه وکړو نو چې کله تاسو د انسانانو سره ښه کوئ د مسلمانانو سره ښه کوئ نو الله به په تاسو باندې بیا څومره رحم کوي شپږم لار الله ته د نږدې کېدو هغه د تهجد دا لار ده د شپې په دې تهجدو کې هغه برکت الله اچولی دی او هغه نور او رڼا یې پکې اچولې ده چې د هغې په خوند او لذت باندې صرف هغه سړی پوهېږي چې څوک یې کوي زه دا نه یم چې ډېر لمونځ کوئ زه دا نه یم چې شل رکاته تهجد کوه زه دا نه یم چې لس رکاته کوه 2 رکاته تهجد کوه خو روزانه یې کوه هره شپه یې کوه الله سره خپل رازونه وساته په دې شپه کې د نیکانو بندګانو او د نیکانو خلکو ډېر رازونه دي د الله سره او د دې شپې سره او که چېرته دې شپې خبرې کولی شوې او موږ ته تپوس کلی وې نو ناشنا رازونه به یې راته بیان کړی وې حدیث کې دا راځي چې کله د شپې د اخرنۍ درېیمه حصه پاتې شي نو رب العالمین د دنیا اسمان ته راکوشي څنګه چې د هغه د شان سره ښایي او دا آواز وکړي وایي که څوک څه غواړي چې زه یې وله ورکړمه که څوک بخانه غواړي چې ویې بخمه که څوک زما د خزانونه څه غواړي چې ورکم وله که څوک غریب وي چې مالدار یې کړمه که څوک بیمار وي چې روغ صحت وله ورکړمه نو په دغه ټیم کې چې ته راپاسې او الله ته ودرېږي د پېشمني په دې ټیم کې د سحر منځه نه مخکې لږ 2 رکاته لمونځ وکړي او بیا الله ته داسې اوچت کړي چې څه د الله نه غواړي هغه به درله درکړي او الله ته به نږدې شي ځان عادت کړي په دې تهجدو باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د تهجدو مبارکې وایي دأب الصالحین قبلکم څومره نیکان خلک چې تېر شوي دي په دنیا کې او څومره نیکان خلک چې اوس په دنیا کې دي د دغه ټولو طریقه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي
چې دا تهجد څوک کوي نو الله ته به نږدې شي، دا تهجد چې څوک کوي جنت ته به نږدې شي، دا تهجد چې څوک کوي الله به ترې راضي شي. یو حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې الله چې کله دغه انسانانو ته وګوري دا کوم چې د شپې تهجد کوي ولاړ نو الله وخاندي، په دې وخاندي چې الله وی الله وی چې دا زما څه عجیبه بندګان دي، په ما باندې څومره مین دي، د شپې په تکه توره تیاره کې راپاڅېدلي دي، خلک اوده پراته دي، خلک په پستو طلایانو کې پراته دي، خلک په پستو بړستنو کې پراته دي، خلک د ښځو نه خوند اخلي او دی راپاڅېدلی دی په دې تکه توره تیاره کې او په دې جمعې کې او په دې ناوخته وخت کې ما ته ولاړلی نو الله وی ورته وخاندي. د شپې د تهجد په ځان باندې لازم کوي. علیکم بقیام اللیل، په ځان لازم کوي 2 رکعته کوو، بس سهار لمونځ خو تاسو ټول به انشاءالله کوئ، زما په ټولو ملګرو ښه ګومان. سهار منزله لږ وختي راپاسئ، چې ته سهار منزله راپاسې د هغې نه یو پاو ساعت مخکې راپاسې، یو 2 رکعته لمونځ وکړه، الله ته پکې ښه وجاړه او څه چې د الله نه غواړي هغه به درله درکړي. ما په دې درسونو کې دا خبره بیان کړې نو تاسو به اورېدلي وي. زما خواله ډېر خلک راشي چې وظیفې غواړي او دا مولیانو عادت کړي دي په دې وظیفو باندې. راشي نو ماله وظیفه څوک د یو شي لپاره څوک بل شي لپاره، زه ورته وایم زه ته وظیفه ښیم خو که عمل دې پرې وکړو الله راته د هر څه اسانوي او د هر څه به د الله برابر کړي. هغه سخت چورته کې چې ګوره څه وظیفه ښیم، وایي څه وظیفه، زه ورته وایم د تهجد 2 رکعته کوه او بیا الله ته خپل مشکل بیانوه، الله به درته هر څه اسان کړي. وایي نه دا نه یم وظیفه ویم، وایي وظیفه نور څه ته وایي، د وظیفې سخترې خو نه دا د ټول اوچته وظیفه ده که تهجد کوه او بیا الله ته ووایه خپل مشکل او دغه ټیم کې الله وایي زما نه که څوک څه غواړي چې زه ورله ورکړمه، که چاته څه مشکل وي چې هغه مشکل ورته حل کړمه، که ته بیمار یې الله ته ووایه که نه چې دا بیماري دله ختمه کړي، که ته غریب یې په دغه ټیم کې الله ته دا ووایه یا الله مالداره مې که، که ته حاجتمن یې او څه حاجت دي نو په دغه ټیم کې الله ته دا ووایه یا الله د پلانې حاجت مې پوره کړه، که واده دې نه کېږي وایه یا الله واده مې وکړه، که بچي دې نه کېږي وایه یا الله نیکعمله بچي راله راکړه. هر قسم مشکل چې دی هغه الله ته بیان کړه، الله به د باندې رحم وکړي، الله به دله دا خبره ومني او په دغه څه چې غواړي هغه به دله الله درکړي. څو طریقې شوې؟ 6 یو کسې ماته بیانولی شي؟ دا 6 طریقې به ماته څوک بیان کړي؟ بیان اول توحید، دویم اتباع د رسول الله صلی الله علیه وسلم، دریم لمونځ، څلورم د قرآن مجید سره تعلق، جی پنځم احسان د مخلوق سره، او شپږم تهجد د شیخ احمد د طرف نه انعام دی د ملګري دا ما صرف دا معلومول چې تاسو دې کوي. 6 لارې شوې د الله ته د نږدې کېدو. اوومه لار الله ته د نږدې کېدو هغه دا ده چې تاسو د الله سبحانه وتعالی د دین زده کوئ، د علم په مجالسو کې کښېنئ، د علما کرامو بیانونه واورئ، علم زده کوئ، که هغه په مدرسو کې، که هغه په جوماتونو کې، که هغه په انټرنیټ باندې، که هغه په بیانونو سره وي، که هغه په کتاب کتو سره وي، خو په هره طریقه باندې چې علم زده کوي، علم الله ته به نږدې شي. هغه داسې چې کله ته دا علم زده کړې نو په دې علم کې به دا خبره زده کړې چې الله ته د نږدې کېدو لار کومه یوه ده، نو هغه لار باندې به عمل وکړي نو الله ته به نږدې شي. دې علم سره شوق ساتئ، الله سبحانه وتعالی به موجد کړي. الله په قرآن کې وایي يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات. الله به اوچت کړي په تاسو کې مؤمنان
په دې ټولو انسانانو کې الله د مؤمنانو چت کړي او په مؤمنانو کې به علماو چت کړي د علم سره شو قرآن او حدیث زده کړه ډېر ملګري به کېدي شي ماته دا ووایي چې په موږ باندې وخت اورېدلی دی د مدرسو وختلی دی زموږ عمرونه ډېر دي نه د علم د طلب کولو دپاره ګوره خاص عمر نشته ها د علم د طلب کولو دپاره خاص عمر نشته دا کوم سپینګیري چې ناستي دوی هم علم زده کولی شي دا اوس تاسو دلته راغلي دي جومات ته علم زده کول نور څه ته وایي دا دي که نه نو په دې جومات کې په چا دا پابندي شته چې سپینګیري به نه راځي یا واړه به نه راځي یا ځوانان به نه راځي نه ټولو ته اجازت دی شوق ساتي د علماو سره رابطې جوړې کوي دلته چې کوم ځای کې حق پرست علما په دې سواد کې درسونه کوي یا تاسو په د نورو علاقو نه راغلي یې هلته چې کوم حق پرست علما درسونه کوي د هغوی خواله ځئ د زنګنان د علماو په مخ کې مات کوي الله به دې ګلې ګلزار کړي الله به دې وځلوي په دې دنیا کې هم او په آخرت کې هم او الله به درته هر مشکل اسان کړي او نږدې به شي الله ته الحمدلله اوس په دې ملګرو کې ډېره جذبه پیدا شوې ده ډېره جذبه او ډېر فرق راغلی دی او په دې باندې الحمدلله موږ د الله شکر ادا کوو ډېر زیات پرې خوشحاله یو چې اوس دا کوم خصوصا د نوي ځوانان چې دي سره د دې چې سوشل میډیا تباهي کړې ده سره د دې چې دې موبایلو تباهي مو کړه خو بل طرف ته فایده ترې ډېره ګټه وشوه د دین او د حق ګوټ ګوټ ته ورسېدو او د هر چا جیب ته ورسېدو د قیامت په ورځ ګورې تا سره څه ضرور نشته که ته د الله په مخ کې بیان کړي د قیامت په ورځ څه ضرور نشته که ته الله ته بیان کړي ځکه چې حجت قایم شو ځکه چې حجت قایم شو څنګه حجت قایم شو که ته د قیامت په ورځ دا وایې چې الله عالم نه و نو په دې جیب کې چې تا سره د عالم دا بیانونه یي که ته دا وایې چې عمر به ډېر و نو ته چا منع کړی د علم د طلب کولو نه د هر سړي جیب ته بیانونه رسېدلي دي او درسونه رسېدلي دي حجتونه په موږ باندې قایم شوي دي عذرونه زموږ ختم شوي دي کوم ځای کې چې درس کېږي د قرآن او حدیث هغې ته ځان رسوئ په دې انټرنیټ یې اورئ په دې موبایل یې اورئ په میموري کارډو کې اورئ د علم یې زده کوئ الله سبحانه وتعالی ته به نږدې شي زما دا وخت د بیان په ختمېدو دی او یو څو منټه پکې پاتې دي اخرنی زما تاسو ټولو ته د نصیحت دی دلته د ځوانان راغلي د ښایسته ښایسته ځوانان مشکل پکې دا دی چې ګیرې نشته د بعضو کې دا مشکل دی پته نشي چې ریږي او که نه څه بیماري پې لګېدلې ده زه دا غواړم چې دا ملګري دا چې کوم دلته راغلي دي چې دوی د نن نه د الله سره د وضو کې او ګیره پرېږدي د الله د رضا دپاره دې ته څوک تیار وي څوک به وکړي دا کوم ملګري چې ګیرې وړې کوي او یې خرې په دوی کې ماشاءالله دې ځای کې دا شپږ اووه ملګري لاس یې اوچت کوي زموږ خو د اوس نه وي د الله سره لوز دی الحمدلله ثم الحمدلله او د کوم چې دا خبره په زړه کې لا پرته ده دوی ته زه هم تاسو اراده وکړئ اراده وکړي الله به دله ډېر خیر او برکت درکړي او ولې دا ګیره څه په چا پورې بده ښکاري څه یعنې ما نه راوباسئ یو څو کسان راوباسئ چې ګیرې نه وي او زه ورسره دا لکان ودرومه دا ځوانان دا چې زما په دې خوا کې ولاړ دي او تاسو یې نه وي زه ورسره دا لکان ودروم او یو سره په خپله ودرېږم بیا وګورئ چې څوک پکې ښکلی ښکاري په ګیره کې څوک بد خو نه ښکاري چا ویلي چې په ګیره کې څوک بد ښکاري بلکې ګیره خو ښایست ښه ډېری ګیره ښایست ښه ډېری عایشه رضی الله عنها چې به قسم خوړو نو قسم به یې داسې خوړو والذي زین الرجال باللحى قسم مې دی په هغه رب باندې چې دا سړي ښایسته کړي دي په ګیرو باندې اوس دا زنانه اکثر زموږ دا پښتانه وایي ډېره ناشنا خبره کوي وایي د کومې ښځې چې ګیره راوخېږي دا زبرګې وایي که نه وایي خصوصا دا مشرانې ښځې چې دي چې ډکې دوی راختلي د هغې ډېر قدر کوي ډېر قدر کوي د دې دوو ویښتو او د نورې زنانه هم وایي چې وایي دا تورجبې ده او د دې نه ځان لرې ساتئ
د دې خیرې قبلېږي او د دې دعاګانې ولې وایي ږیره یې راختلې ده ګوره د هغه زنانه چې ږیره راوخېجي دومره یې خیال کوي او هغه نور یې ورته زبرګوي زما دې خبرې ته سوچ دی هغه کمله چې الله ورکړي ده هغه یې خیال نه کوي نو پته نه شي د کومو چې خریل دی چې دا ګوره د سړو زبرګان دي که ځکه چې زنانو کې چې د چا راوخېجي هغه هم زبرګه ده خو چې د سړو کې چې نه راخېجي ده سره څه وکړو ځکه زه اکثر دې ملګرو ته دا وایم په تاسو کې کم سړی دا غواړي چې د داسې ښځې سره واده وکړي چې ږیره یي او برېت یي ګډ تاسو کې څوک غواړي تاسو د چا دې چې ښځه خوښه ده چې ګډه ږیره یي داسې واده ورسره وکړي او ښه مزېداره ږیره یي او شوړه برېت یې پرېښودي یو یې نه خوښوي ولې ځکه چې د ښځې سره دا ږیره خوند نه کوي د دې ښځې سره د نرم بدن د ویښتو نه صفا مخ د ویښتو نه صفا بدن د سر دا چې اوږده اوږده ویښته دا د ښځې پورې خوند کوي د هغې هغه بدن الله داسې جوړ کړی نو دغه شان په سړو پورې دا خبره خوند نه کوي چې ږیره یې نه وي په سړو پورې دا خوند کوي چې د هغوی ښه مزېداره ږیره او داسې زاګه نو ما دا خپل بعض ملګري ولي زما نه به خفه کېږي نه تاسو زما رونه یې او زما ملګري او زما د زړه سرونه یې او دا نصیحت چې زه تاسو ته کومه که نه نو تاسو نه په دنیا نه غواړم ګوره ان اجري الا علی الله زما مقصد چې څه زه غواړم هغه زه د الله نه غواړم خو تاسو چې دا کومې خبرې کومه دا د دې دپاره کومه چې دا جنت ته الله درکړي بس دې دپاره یې کومه د دې دپاره ته دا نصیحتونه کومه چې الله هم د جهنم نه بچ کړي بس دغه مې مقصد دی نو زما نه خفه نه شي په دې خبرو باندې ځکه زه خبرې سپینې کوم او سختې کوم نو په دې رانه بس خلک خفه دي او ډېر رانه خوشحاله دي په دې رانه خوشحاله دي چې ته هره خبره هغه سپینه کړې او مخامخ یې کړې او دا زه دې لپاره کوم ځکه چې سبا د قیامت په ورځ د الله په مخ کې به زه جواب ورکوم نو دا ګیرې به پرېږدئ انشاءالله که نه کمی چې وړې کوي تاسو ته هم دا قیچیانې نورې قلارې کوي زه یو کس سره ناست وم مجلس داسې څه خبره شوه دا په دې نایانو پسې خبر راواغستی شوه نایانو په دې چاپونو کې ناست یو دغه یې جوړ کړی ښه نو نوم ورته څه وایي وایي سنت ته له واخلو څه ورته وایي وایي سنت ته له واخلو زه حیران یم سنت څوک اخلي که پرېږدي سنت خلک پرېږدي داسې بې حیایي داسې بې حیا چې تا ږیره پرېښودي نو دې ته دا ویښته واړه کړي بیا به دا ږیره راوړي سنت ته لږ برابر نه کړم سنت کې ته څه برابر یې سنت خو برابر دي سنت خو برابر دي ږیره پرېښودې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې او ښایست هم دا یوسف علیه السلام څومره ښایسته و زما طرف ته توجه وکړي معمولي کړس کورس سره تاسو اخوا دې خوا ګورئ یوسف علیه السلام څومره ښایسته و زنانو چې ولیدو نو ګوتې یې پرې کړې معلومه دا قصه ده تاسو ټولو ته معلوم زه چیلنج ورکوم ما ته داسې کس وښایي چې ږیره خریلي تازه او هغه ته جنې او ښځې ورته کتلي او د خپل نوکې مات کړی چې اخ څومره تکشیل مخې دی صفا څوک پې پوه شي و زه درته ښیم یو ځوان و یوسف علیه السلام نوم دومره ښایسته و ښایسته ږیره وه جنکو چې ورته وکتو ګوتې یې پرې کړې نو دا زما تاسو ته نصیحت دی بل نصیحت زما دې ملګرو ته دا دی چې دا مبارک مرکز د دکتور شمس رحمه الله په دې کې د درسونو سلسله شته بلې درسونو شروع شوې ده په دې کې د درسونو سلسله روانه ده انشاءالله د پروګرام په اخره کې به زموږ دا ملګری تاسو ته هغه جدول هغه شیډول بیان کړي چې د درسونو څه ترتیب دی نو کوشش کوئ چې هغه درسونو له راځئ په هفته کې یو درس دی دوه دي درې دي هغې له راځئ اورئ څه نه څه خو به یې زده کوئ د دین په باره کې بله د دې مرکز سره مرسته کوئ د دین سره مرسته دا مرسته د الله د دین سره ده ګورئ دا مرکز د جومات د الله کور دی دا د دکتور شمس رحمه الله نه د دکتور شمس رحمه الله د زامنو کور دی چې دا د هغوی کور دی او بس د هغوی پې قبضه ده دا کور د چا دی